السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ګران دوستانو، الله دې وکړي چې روغ جوړ به یاست. په نن ورځې لیکچر کې موږ په دې باندې خبرې کوو چې واټ از دیٹ. همدارنګه یس نو کوېشن دی موږ سره صحیح ده. څنګه چې په تیر لیکچر کې موږ ویلو چې واټ چې دی موږ سره ډبلیو ایچ انفارمیشن کوېشن دی چې موږ پوښتنه وکړو باید انفارمیشن ورکړو. یعنی یو کس چې په ډبلیو ایچ انفارمیشن کوېشن سره پوښتنه وکړي باید موږ هغې ته پوره ډیټیل ورکړو، یعنی معلومات ورکړو. صحیح ده. واټ معنا ده چې څه. صحیح ده. د واټ معنا موږ سره څه از معنا دی، او دټ چې دی موږ مخکې ویلو چې دا موږ سره ډیمونسټریټیو اډجکټیو دی یا ډیمونسټریټیو پروناون دی، یعنی چې مثال اشاروي ضمیرونه دي. صحیح ده. یعنی اشاره کوي یو څه ته. واټ از دیٹ مطلب هغه څه شی دی. صحیح ده. واټ از دیٹ هغه څه شی دی. دا نجلۍ ګوره لاس نیولی دی، دې هلک ته وایي چې واټ از دیٹ، او دغه یادوي. صحیح ده. نو دا هلک ته وایي چې دیٹ از ا سټار، هغه یو ستوری دی. صحیح ده. سټار څه ته وایي؟ ستوري ته. که چېرې وغواړو یو ستوری سټار. صحیح ده. یو ستوری سټار، او هغه یو ستوری دی دیٹ از ا سټار. صحیح ده. دلته ټول هغه ورډز دي چې په هغه کې پی استعمال شوی دی، چې موږ سره پن دی چې کړایي ته ویلی کېږي، همدارنګه پین دی چې قلم ته ویلی کېږي، او پلیټ دی چې پلیټ یا قاب ته ویلی کېږي. از اټ دا موږ سره یس نو کوېشن دی. صحیح ده. یو ډبلیو ایچ کوېشن دی چې هغې کې مثال موږ پوښتنه وکړو نو مجبورۍ هغې کې به پوره ډیټیل ورکړي، معلومات به ورکړي. یو یس نو کوېشن دی یعنې په هغه چې په ټو بي ورب سره شروع شوي وي، نو هغې کې به ته صرف یس یا نو وی، یعنی چې هو دا دی یا نه دی. صحیح ده. از اټ آیا دا دی. صحیح ده. از موږ سره ټو بي ورب دی، همدارنګه اټ چې دی موږ سره سبجیکټ پروناون دی. از اټ آیا دا دی. از اټ ا بوای آیا دا یو هلک دی، یعنی پوښتنه دا کېږي چې آیا دا یو هلک دی که نه دی. صحیح ده. کی نو یس او که نه نو نو. از اټ ا بوای آیا دا یو هلک دی. صحیح ده. از اټ ا بوای آیا دا یو هلک دی. یس. صحیح ده. هو یو هلک دی. از اټ ا ګرل آیا دا یو نجلۍ ده. نو نو. صحیح ده چې نه دا یو نجلۍ نه ده. دارنګه از اټ ا ډاګ آیا دا یو سپی دی. نو. صحیح ده. نو نو. از اټ ا کیټ آیا دا یو پیشو دی. نو جواب به زموږ استاد شي یس. صحیح ده چې هو د یس معنا ده هو، او د نو معنا ده چې نه. از اټ ا فلاور آیا دا یو ګل دی. یس. اټ از ا ګلاس آیا دا یو ګیلاس دی. ګلاس چې دی ګیلاس ته ویلېږي. صحیح ده. نو نه دا یو ګیلاس نه دی. از اټ ا پین آیا دا یو قلم دی. یس. از اټ ا پین. از اټ ا پن آیا دا یو کړایي دی. نه یا نو. صحیح ده. از اټ ا پاٹ آیا دا یو لوښی دی. نو. از اټ ا کلاک آیا دا یو ساعت دی. یس. ګوره دلته کلاک او واچ ترمنځ تاسې باید فرق وکړئ. واچ چې دی هغه لاسي ساعت ته ویلی کېږي. کلاک چې دی دغه د میز په سر چې کوم ساعت ایښودی کېږي یا هغه دیوالي ساعت ته ویلی کېږي. صحیح ده. از اټ ا هین آیا دا یوه چرګه ده. نو. از اټ ا فیش آیا دا یو ماهي دی. همدارنګه که چېرې وغواړو چې یو ماهي افش، او که چېرې وغواړو آیا دا یو ماهي دی. از اټ افش. ګوره دا زه بار بار یادونه کوم په دې خاطر باندې چې ستاسې په ذهن کې کینی. صحیح ده. همدارنګه یس نو کوېشن دی. صحیح ده. یس نو کوېشن هغه کوېشن دی چې په ټو بي ورب سره شروع شوي وي. صحیح ده. از ام آر سره شروع شوي وي، نو هغې له ته ځواب ورکولی شي صرف په یس یا نو سره. صحیح ده. از اټ ا برډ آیا دا یو مرغۍ ده. یعنې موږ ته دا یادوي، دا ابجکټ یادوي چې دا مرغۍ ده. از اټ ان ایروپلین آیا دا یو جهاز دی. یس. از اټ ان ایګ آیا دا یو هګۍ ده. ګوره دلته بیا موږ سره ان راغلی دی. صحیح ده. آرټیکل کې موږ سره ان راغلی دی. په دې باندې موږ بحث کړی و چې ځکه چې په هغه ورډز چې په واول سره شروع شوي، ګوره ایګ چې په سر کې ای دی، ای موږ سره واول دی، نو ان استعمالېږي دغې دپاره. صحیح ده. از اټ ان ایګ آیا دا یوه هګۍ ده. نو. Is it a bird? آیا دا یو مرغۍ ده؟ Yes.
دا یو مرغۍ ده. Is it a lake? آیا دا لیک سبا ده. آیا دا یو پونډۍ ده یا لنګې ده؟ Is it a foot? آیا دا یو خپه ده؟ Yes, دا یو خپه ده. Is it an arm? آیا دا یو مټ دی؟ صحیح ده؟ موږ سره مټ دی که نه؟ Is it a hand? آیا دا یو لاس دی؟ No, it's not a hand. hand چې دی دی پنجې ته ویلی کېږي. صحیح ده؟ باید دغه ډفرنس تاسې په ذهن کې وي چې دا فرق په هینډ کې همدارنګه په ارم کې څه شی دی او په لیګ او په فوډ کې څه شی دی. فوډ چې دی موږ سره دغه ځای دی. صحیح ده؟ دا موږ سره فوډ دی او د دې څخه پاس چې کومه ساحه دې ته ویلی کېږي بیا لیګ. همدارنګه دلته هغه ورډز دي چې موږ سره په کیو شروع شوي وي یا په کې کیو استعمال شوي وي چې موږ سره کوین دی. کوین شهزادګۍ ته ویلی کېږي. صحیح ده؟ Yes, it is. په دې باندې به انشاءالله بیا په آینده کې بحث وکړو. صحیح ده؟ همدومره بس د نن ورځې دپاره. نو الله دې وکړي چې تاسې ترې یو څه زده کړي وي. دغه ویډیو مخکې در سره شیر کړئ تر څو نور هېوادوال هم وکولی شي چې انګلیش لانګویج زده کړي په اسانۍ سره. ښاد او باد اوسئ، کامیاب اوسئ.